پښتانه مینه سلام درته کوم. زه زاهد د وړ یو ځل بیا حاضر یم. نن به موږ تاسو ټاپک وایو ګلایکالیسیس. ګلایکالیسیس څه ته وایي؟ د ګلایکالیسیس کوم سټیپونه دي او هر سټیپ مالیکولر لیول میکانیزم څه دی او مین پوینټونه کوم دي پکې. د ګلایکالیسیس شروع کولو نه مخکې سیلولر ریسپایریشن هم ډیفینیشن پکار دی. سیلولر ریسپایریشن Cellular respiration is a series of chemical reactions in which glucose is broken down into simpler molecules to produce energy in the form of ATP. یعنی cellular respiration د کیمیایی اعمالو یو داسې سلسله ده چې په هغې کې ګلوکوز مالیکول ماتېږي او په نتیجه کې توانایي یا انرژي پیدا کېږي د ATP په صورت کې. سیلولر ریسپایریشن موږ په دریو غټو حصو کې تقسیموو چې په هغې کې ګلایکالیسیس دی کوم چې موږ نن وایو، او بل پکې کریپ سایکل دی چا به چېرته په بل لیکچر کې وایو، او دریم نمبر پکې الکترون ټرانسپورټ چین دی. اوس راځو خپل بنیادي ټاپک ګلایکالیسیس ته. Glycalysis is a series of reactions in which one glucose molecule is converted into 2-3 carbon molecules, pyruvic acid, and energy is produced. یعنی glycalysis یو داسې عمل دی چې په هغې کې یو ګلوکوز مالیکول د دوې مالیکولو ته واوړي چې هغه 3 کاربن مالیکول وي او هغې مالیکول ته پایروویک اسید وایي او په دې نتیجه کې توانایي یا انرژي غم جوړه شي د ATP په صورت کې. اوس د ګلایکالیسیس سټیپونه وایو. اوس راځو موږ تاسو خپل بنیادي ټاپک ته ګلایکالیسیس. ګلایکالیسیس به زه داسې بیانوم چې یو خو به په FSC لیول باندې، مطلب چې صرف هغه نومونه هم په FSC کې لیکې نو دا کافي دي، او زه به لږ ایډوانس هم ځم چې کوم پروسس کېږي، کوم عمل کېږي، هغه په مالیکولر لیول باندې څنګه کېږي، مطلب دی په مالیکول کې څه تبدیلي راځي. نو ګلایکالیسیس اوله د ګلوکوز نه شروع کېږي. ګلوکوز به موږ تاسو ته پته وي چې د 6 کاربنو کاربوهایډریټ مالیکول دی. دا لکه موږ چې څنګه مخکې ویل دا چې کله سیل ته دننه شي د ګلوکوز که موږ سټرکچر ډاکو ساخت یې ډراکو نو هغه داسې شانتې دی چې د تاسو ته به ښکاري دا د ګلوکوز سټرکچر دی. دا به موږ وایو او دا کاربن 1 2 3 4 5 6 دا به وایو چې په د مالیکولر لیول باندې څه تبدیلي د ګلایکالیسیس په دوران کې په دې عملو کې کېږي. نو راځو خپل ګلایکالیسیس اوله عمل شروع کوو. د ګلایکالیسیس په اوله سټیپ کې یو ATP یعنی ایډینوسین ټرای فاسفیټ مالیکول استعمال شي او هغه ایډینوسین ډای فاسفیټ مالیکول ته بدل شي یو فاسفیټ د ګلوکوز ته ورکړي. او دغه چې کوم انزایم وي هغه هیکزوکاینیز یا په لیور کې په ینه کې چې کوم انزایم ګلوکوکاینیز، نو دا چې کله هر کله دغه فاسفیټ د ATP نه ورشي ګلوکوز ته نو دا ګلوکوز 6 فاسفیټ جوړ شي. د دې سټرکچر زه درته ډرکوم چې کوم په 6 نمبر باندې کاربن دی دې سره هغه فاسفیټ اټیچ شي ورسره میلاو شي او ولګي، نو یې پاس د مالیکول ګلوکوز 6 فاسفیټ جوړ شي. دا فاسفیټ دلته په د 6 نمبر کاربن باندې ولګي د ATP نه راشي، نو دا اوس اوله سټیپ دې پورې مکمل شي. او که نمبر مونږ ورکو 1 2 3 4 5 نو په 6 نمبر باندې هغه فاسفیټ ولګي د وجې نه ګلوکوز 6 فاسفیټ ورته وایي. دې نه پاس آیسومرایزیشن وشي. مطلب دا دی چې دغه 6 کاربن مالیکول وي خو د په ساخت کې تبدیلی راشي. د ګلوکوز چې کوم دی ګلوکوز نه فرکټوز جوړ شي، آیسومرایزیشن یې وشي. آیسومرایزیشن به موږ تاسو ته پته وي چې دا هغه عمل دی چې په هغې کې مالیکولر فرمولا هغه پته وي چې کومه وي، البته په ساخت کې تبدیلی راشي یا په هغه سټرکچر کې تبدیلی راشي. نو دا چې کله هم آیسومرایزیشن وشي یو انزایم وي هغې د وجې نه نو دا فرکټوز 6 فاسفیټ ته وړي. په هغې کې څه وشي چې د کوم ډبل بانډ په 1 نمبر کاربن باندې دی دا 2م نمبر کاربن ته واوړي. لکه زه دا سټرکچر تاسو ته ډرا کوم، دا ډبل بانډ د اوله نمبر کاربن نه لاړ شي 2م نمبر کاربن ته لاړ شي، نو د دې سټرکچر ته د دې مالیکول ته بیا فرکټوز وایي. نور د دې کاربن هایدروجن او اکسیجن تحادات هم هومره دي څومره چې
ګلوکوز 6 فاسفیټ کې و خو سخت یې بدل شو. دلته چې کوم انزایم استعمالیږي په دې پروسس کې په دې سټیپ کې دا دویم سټیپ ته د ګلایکالیسیس هغه ته فاسفو هیګزو آیسومریز انزایم ویل کېږي. او دا د ګلایکالیسیس دویم سټیپ چې کوم وي هغه مکمل شي. نو دې د وجې نه اوس دا آیسومر جوړ شو. دغه اوله مالیکیول مطلب دی هغې شانتې فارمولا یې ده خو سټرکچر یې بدل شو. بیا په دریم سټیپ کې یو بل ای ټي پي مالیکیول یعنی ایډینوسین ټرای فاسفیټ چې د توانایي مالیکیول وي هغه په د اول نمبر کاربن ته یو فاسفیټ ورکي. په هغې کې هم ای ټي پي یو مالیکیول صرف شي یو مخکې صرف شي په اوله سټیپ کې. نو دا دریم سټیپ کې یو ای ټي پي مالیکیول ولګي او خپل فاسفیټ ګروپ د فرکټوز 6 فاسفیټ د اوله کاربن ته ورکي. نو دا فرکټوز 1,6 20 فاسفونیټ یو مالیکیول جوړ شي چې د هغې سټرکچر داسې دی لکه بره هم کتلی شي چې په دغه فرکټوز دی خو په د یو نمبر کاربن باندې د اوله کاربن باندې هم یو فاسفیټ ګروپ ولګي د ای ټي پي نه ورته راشي. نو دلته 2 فاسفیټ راشي او 20 ځکه ورته وایي چې 2 کاربنو په منځ کې نور کاربن وي او فاسفیټ وي نو هغې ته 20 وایي. داسې 2 فاسفیټ چې هغې پر منځ کې نور کاربن وي نو هغې ته 20 فاسفیټ وایي. دا اوس دریم سټیپ مکمل شي د ګلایکالیسیس. ما مخکې هم وویل چې د اف ایس سی سټوډنټانو دپاره پکار ده چې صرف د نومونه یې ولیکي او د انزایم او دلته چې کوم انزایم استعمالیږي په دریم سټیپ کې هغې ته فاسفو فرکټوکاینیز یایي. کاینیز په باره کې به یو خبره یاد لرئ چې کاینیز ذکر چرته هم کېږي نو دا انزایم به د فاسفیټ سره تړلې څه خبره کوي نه په فاسفیټ باندې به عمل کوي. دی دویم په څلورم سټیپ کې د فرکټوز 1.20 فاسفونیټ په منځ نیم شي او 2 د 3 کاربنو مالیکیول ورنه جوړ شي چې په هغې کې یو ډای هایډرو ایسیټون فاسفیټ مالیکیول وي د 3 کاربن والا او بل 3 فاسفو ګلایسرل ډیهایډ د 3 کاربنو مالیکیول وي. که دې موږ سټرکچر ډرا کو تاسو دلته کتلی شئ چې دا مالیکیول کوم د 6 کاربنو والا مالیکیولو دا په لمن نیم شي 3 کاربن مالیکیول یو خوا شي او 3 کاربن مالیکیول بل خوا مطلب 2 مالیکیول د 3 کاربنو ترې جوړ شي چې په هغې کې یو دغه مالیکیول د الډیهایډ چې کوم 3 فاسفو ګلایسرل ډیهایډ دی او بل دا چې کوم سټرکچر زه ډرا کوم ډای هایډرو ایسیټون فاسفیټ دی. بله خبره به دا یاد ولرئ چې دا مالیکیول په خپله کې یو بل ته بدلیږي. لکه مطلب دی چې ډای هایډرو ایسیټون فاسفیټ 3 فاسفو ګلایسرل ډیهایډ ته وړي او 3 فاسفو ګلایسرل ډیهایډ ډای هایډرو ایسیټون فاسفیټ ته وړي. مطلب دا ایسومرایزیشن یې کېږي یو بل ته بدلیږي. اوس مخکې ځو چې څلورم نمبر نه پس بیا کوم عملونه شروع کېږي دې ته اوس دې کې چې کوم 3 فاسفو ګلایسرل ډیهایډ دی دا مالیکیول دا بیا مخکې د ګلایکالیسیس پروسس چې کوم دی دغه جاري ساتي مخ په وړاندې بوزي د دې نه روان شي. اوس ځو دا مخکې چې څنګه کېږي دلته د NADH په موجودګي کې چې هغه NADH2 پلس هایډروجن آین ته وړي یعنی هایډراین آین ورسره ملاو شي او یو بل فاسفیټ هم د 3 فاسفو ګلایسرل ډیهایډ سره ملاو شي او دا مالیکیول به جوړ شي 1,3 یعنی یو 3 فاسفو ګلایسریټ دا مالیکیول ترې جوړ شي. نو دې سره 2 فاسفیټ شي بیا یو په 1 نمبر کاربن باندې په اوله کاربن او یو په 3 نمبر کاربن باندې دا فاسفیټ ملاو شي ورسره. دلته به د یوه خبره واضحه کم چې دلته دا 3 کاربن والا مالیکیول 2 جوړیږي مطلب د هغه بل ډای هایډرو ایسیټون فاسفیټ هم د الډیهایډ ته وړي. اچھا بیا په دې سټیپ کې د یو نمبر کاربن باندې چې کوم فاسفیټ ته دا د ای ډي پی نه ای ټي پی جوړ کی چونکه 2 مالیکیول نو 2 ای ټي پی نه 2 ای ډي پی مالیکیول نه ایډینین ډای فاسفیټ نه ایډینین ټرای فاسفیټ یعنی یو فاسفیټ ورشي نو د توانایي مالیکیول جوړ شي 2 او د مالیکیول چې کوم وي په خپل باندې 3 فاسفو ګلایسریټ ته واوړي هغه 1 نمبر چې کوم وي 1,3 او 1
1 نمبر کاربن فاسفیټ د ATP په فارمیشن کې په جوړولو کې استعمال شي. د هرنګ شپږم نمبر سټیپ د ګلایکالیسیس مکمل شي او د نفاس د 3 نمبر کاربن د 3 نمبر کاربن چې کوم فاسفیټ ته دا راوړي 2 نمبر کاربن ته راشي او میوټیشن وشي په د مالیکول کې د مالیکول شکل بدل شي نو د دې نوم شي د 3 فاسفوګلایسریټ په ځای باندې د دې مالیکول نوم شي 2 فاسفوګلایسریټ یعنی اوس هغه فاسفیټ ګروپ چې کوم دی هغه په 2 نمبر کاربن ته راغلی دی او په دې چې کوم انزیم دغه عمل کوي هغې ته فاسفوګلایسرومیوټیز ویل کېږي. هغې د وجې نه دغه مالیکول د 3 فاسفوګلایسریټ نه 2 فاسفوګلایسریټ ته واوړي بدل شي. بیا په د 2 فاسفوګلایسرول باندې یو انزیم چې هغې نوم اینولیز دی هغه عمل وکړي او د دې نه د اوبو یو مالیکول د واټر یو مالیکول وباسي او بیا دا مالیکول د 2 فاسفوګلایسریټ فاسفو اینول پایروویټ ته واوړي. دې نه د اوبو یو مالیکول لاړ شي لکه زه دلته تاسو ته ډرا کوم په د سټرکچر کې نو چې دې نه د OH او H لاړ شي دلته ډبل باند د کاربن پلماس کې راشي د 3 نمبر کاربن چې کوم دی د 2 نمبر کاربن سره نو دا ډبل باند جوړ شي هغې د وجې نه دې ته اینول بیا ویل کېږي او دا 2 هایډروجن پاتې شي او ورسره هغه فاسفیټ ګروپ په خپل ځای پاتې شوی وي. ټیک شوه دا خبره زه بار بار کوم چې د 3 کاربن مالیکول 2 روان وي لکه یو ګلوکوز نه 2-3 کاربن مالیکول جوړیږي نو دلته چې څه هم جوړیږي دا به 2 ځله جوړیږي. که زه اوس 2 فاسفوګلایسریټ لیکم یا زه فاسفو اینول پایروویټ لیکم نو دا به 2 مالیکول جوړیږي. دینه فاسفو اینول پایروویټ مالیکول پایروویټ ته واوړي چې هغه د ګلایکالیسیس آخري مالیکول دی. د ګلایکالیسیس فراسیس په پایروویټ باندې ختم شي. نو نه پس دا څنګه شروع شي د آخري عمل چې د فاسفیټ بیا استعمال شي په د ADP نه ATP په تیاری کې یعنی د توانایي یو بل مالیکول هم جوړ شي چونکې 2 فاسفوینول پایروویټ مالیکول موجود وي نو 2 ADP کنورټ شي واوړي 2 ATP ته 2 ATP مالیکول نور هم جوړ شي او دا مالیکول بیا پایروویټ ته واوړي او د پایروویټ سټرکچر داسې دی چې دا فاسفیټ ترې لاړ شي نو دلته هم د کاربن سره اکسیجن ډبل باند جوړ شي زه لاندې جوړوم او دا ډبل باند اول نه موجود وي دا سنگل باند هم نو دا پایروویټ جوړ شي او پایروویټ د ګلایکالیسیس اخري مالیکول دی د نه پس ګلایکالیسیس عمل پوره شي. ګلایکالیسیس کې چې کوم پایروویټ جوړ شي دا بیا په 3 مختلفو طریقو سره مخکې د میټابولیزم عملونه یا سټیپونه مخ په وړاندې وړي. په دې کې چې کوم انزایم په دې سټیپ کې استعمالیږي چې په هغې کې فاسفو اینول پایروویټ ته واوړي هغې انزایم نوم دی پایروویک کاینیز. کاینیز موږ مخکې هم وویل چې دا د فاسفیټ سره تعلق لري. دا پایروویټ زه لږ معمولي خبرې به کوم اگر چې په دې ځای پورې د ګلایکالیسیس پوره شوی دی خو دا بیا 3 پروسیس کولی شي. یو اکسیډیټیو ډي کاربوکسیلیشن که اکسیجن پوره موجود وي نو دا عمل کوي چې په هغې کې د پایروویک اسید اسیټایل کو ای ته واوړي او بیا د کریب سایکل او الکترون ترانسپورټ چین ته مطلب دا داخل شي هغه عملونه. بل انیروبیک دی. انیروبیک چې اکسیجن موجود نه وي د اکسیجن بغیر بیا د پایروویټ څنګه ځي په هغې کې بیا لیکټیټ او الکوهل جوړیږي او اخري دریم عمل چې په هغې کې د پایروویټ هغې ته داخلیږي او مخ په وړاندې د عملونه بوځي هغه د بایوټین ډیپینډنټ کاربوکسیلیشن